دا منټیګان شوي دي په ساډن کې تقریر کولو کې زمارونو ازمکا کې اوسېږي ساډن خو ډوب دی کنه دی کنه ډوب دی زمارونو کې ازمکا کې اوسېږي افسوس دا دی ما تاسو ته ډېر تقریر کړم خو زما مورل خراب ډېر تقریر تاسو ته کړم خو زما مورل خراب دي که زه کامیاب وشم تاسو رنګ ته سور ټیپر په شان سور وکړم نو چې مورل خراب دي ما ته لاندې نه چونډۍ ولګوله چې خدای داسې کړه بیا ویل ما مورل خراب دي بیا مې پې چونډۍ ولګوله چې کېناست ما ته وایي چې کیوں چونډیاں مارنا ہے من مال خانہ خراب دو بچے کی کیا کہنا ہے کہنا گلا خراب ہے نا مال مورل ٹھوئی کون دے بیڑا تباہ ہوئی پشتونی حملیت تا تقریر کیوں کرنے ممندو تا یو دغت لیو دا نداپ تو جنے بینڈت والا ممندو چوکتا ویلو خدا راستی چا اگا پخار کے قوالی که یا خدا دے اگیستی چا دا جوڑ سرندہ دا یا خدا دے ویلے بجاؤ اگا ویلے بھائی میں پہن جاؤں پھر توشک لیف لیاؤ ویلے بجاؤ کا خار کی قوالی بجاوے کرتا ہے ادھر نیت بجاؤ کرتا ہے بیڑے ہر کشدا پس بلا ووڑے آتار رازوڑن کو اعلان دینا شورو سا ڈینڈت ٹھنگا ناغا ممن ورطا ہوئی چھے زبان غزل ور سر ہوایا زبان ناغا اگا تنجے ہوئی وہی ٹکا ٹنگا پینچو دا دے وسپیاں ٹکا ٹنگا پینچو دا دے وسپیاں دو سپارا میانو واوڑے دا زمان کار سدے و دا دیرہ توانے کئی سا اور زمان کار سدے و منکاؤ سا آئندہ نسل تربیت سنگا پکار دے اور استاد ملک دا قانون او دا حکومت دلاسا دا آئندہ نسل تربیت کی جی سنگا لگیا رہے دا سدہ کننا تاسو دوڑا تباس و دا پلار او دا نکر دا کوچے مبارکی و خز ورطیل ویل مبارک کوچے ورطیل ویل چی خیر سا ویل آباد ملک کوچے جی بخبوئی گئی تو بخبوئی گئی تو کوچے گئی ویل مبارک ویل آباد ملک کوچے ویل ہائے خور قیامت ویچے والی وی سری طول خلاص شو چی دی ما با ملک ز خدا ٹکے جاڑما چپ محرم کے زمونگ د خزو نه لگام وته یزاد ګرځي د شیعو خزي مزاد ګرځي او د سنیانو لوند مزاد ګرځي نمون خپل لوند راټینګولې شو نه دی خپل لوند به پیژنې دیکھو گورے یو سڑے تیرو رجو کراغے وے خزا میں چا چیڑے لے در رپورٹ کے کوم مال چیوں نکی رپورٹ ویل والی مال سو وقتی چیڑے لے ویل ماس خطانا سے لگا بار ہوتی وہ یو ورہمیو چیڑے لے مال ماما رپورٹ چپے ہو نکے دخرے چپ کمش پا بار پا پٹو کے راشی خرونو نہ بچ کی گی چشپ بار پپٹو کے راشی خرونو نہ بچ کی گی منگا خزے دخرو غندے بار را پریخی دی کہ ندی ندالکان لونڈانم دو خرونو غندے کر ایسے ورطا ہے جیسے بڑھو کر چلو حکومت ہوئی حکومت دیکھو گر پولیس زنانے اچھڑ ودا زنانه لله هنر خزید زنانه خو په کور کې ناستای علم دریاب دې لګا دغه خبره اپریدې زمي ما خوراسه خوشتبه ده پاره خبره تکو یو لوی ګری والاو چا منزل اوران دي کو
نو هغه چې ولدوالین ویلي دي نو مخکې څه نه ورتله چې نه ورتله نو چې کوبلیا رام دوسیا ډبګریا کیسه خونیا الله اکبر چې مونږ شوی دی نو یو بل ته وایي چې ولکه مېله رسپیره شده خو په پېښور کې دروازو نه میږي نا بوډا غوندې سړی ورته وایي چې چوپ شه خدای دا ووایه علم دا یو دی دا دلته یو ګوټ کې چېتلي یو محمود غزنوي د یو بوډای د ګوتې د زوی د ګوتې بدل د ټول هندوستان نه اخیستی نن د مسلمان بچی مجاهدین فوج طالبان مجاهدان او په کشمیر کې لګیا دی کباب کیږي او زمون مجاهد سے چې دی د کرکټ میچ کوي د کرکٹ میچ کوي نن اخبار کی وہ کہ وزیر اعظم صاحب بارش کی وجہ سے کرکٹ میں نہ آ سکے کرکٹ میں نہ اس کا خیری بل کرکٹ والا امرا روان کرے گا سنو ملے ہڑ خان نند قوم بچی سبق پرے کو کرکٹ په آسټرالیا کې وی په لندن کې وی او دلته بازارونه خالی وی خزه او نر او جنکای دا ورته ټول ناشتي ټي وی ته ما ته خلکو چې دې کې څه خوند دی ما نور خوند پکې نشته او دا غونډس کا چې کوم ځای پورې مګي دغه ځای کې ډیر خوند دی زه خو ستاسو نه خبرم که دا غونډس کا کوم ځای پورې مګي ها پتن نہ پڑا غلام دین پوری مجھے گناہ کروڑ پاکستانی قوم زماد دخلے پذات قسم کہ دا پاکستان قوم سرد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ویلو سرا برائے نام دا اللہ منلو سرا برائے نام دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منلو سرا پاکستان برائے نام قرآن کریم منلو سرا پاکستان دے وقت کی کمپلیٹ طور اسلام صرف زمین پر بالا مانے کی اور دفتر شکایات جوڑ دے میونسپل کارپوریشن جوڑ کرے دے پاگے کے نام آشکیان چوہاریان جمع داران ناستی کدے چاہ گانے گندئی شکایت تو کئی اور کدے چاہ گدارا گندئی اسلام پر پاکستان کے دفتر شکایات تے کدے چاپلار مرداری نو ملا راولی چې په سنبای کې ګوتا ورته وای تاسو پوه شئ کدے چا مور مړی کدے چا زوی مړی کدے چا رور مړی ملا راولی چې دا مردار او سنبال کی په خبر کې دا رواج دی کنه دی چې ملا او یا جی یو سلور ملوانه مو کور باندې راغلی می ختم پڑاو کړی دی وای کنه سلور ملوانه مازه چې طالب ما ته به چې ملوانه راغلی دي زب چلارم سپاره به نو ولا خپل مړي پسې بنو با والله که استامړي پسې وبا روټای باندې ته خو 2 روپۍ باندې ته واغس او 100 روپۍ سپاره باندې اوس من داملیان کوي کړی چې تاسو مړي سخرو تلاش وړي چې تدریسی پاره په پردې مړي پسې په 2 روپۍ باندې تاسو دا په ایمان وایي چې دا پولیس والا څوک نیسي پولیس والا خو نیول کوي کنه قانون دې لاس کې واغسته ته ورته ووندې 2 روپۍ راوباسه قسم په خدای دې چې ورسره نخته نه هغه اسکي سره چې دا په خپله درومئ چې ما زه د 2 روپۍ یم چې ته ماله 2 روپۍ راکړې و د ځان خپر یم چې دا منکر نکیر د قبر چې دي دا درته د پولیس د سپینم کمزور ښکاري چې طالب له په 2 روپۍ ورکوی باندې به دا ستا مړی پرېږدي لږ سوچ وکئ عقل وکئ سړیتوب بجلی به اوس تماشې وکئ د سوی ګیس به اوس تماشې وکئ په دې آینده بجټ کې هغه د کفن کش کیسه که در سره ونه شوه نو بیا به درته دا ګیره کنه
خپل د تخت پنځته زو بیا څه کول ها کومګه درونه منډلو نو ما ته د سړي زوی موای خدای ته متوجه شي چې یا الله دې راغلي قهر نه مون خلاص کا خدای ته متوجه شي او قاضي صاحب چې تاسو خبرې په اسمبلی کې نه منل کېږي دا ځولې نه ممبر کېږم یا الیکشن ته ولې نه درېږم اخر لا قار جلیل دي دله هم پاس کولې شي او زه پوهې ما چې زه به دغه نرخزیانو سره څه کوم په اسمبلی زه به څه اوس په قومي اسمبلی کې به زه ناست یم او ښځه به راپاسي چې نه دا ملاونه چې ملاونه دا غلام غوث چا ورسره و په قومي اسمبلی کې ناستو نو یو ښځه ممبره وه هغې میں کام کرتی ہوں یہ ملا میرا ایک پاؤں لاہور میں ہوتا ہے اور ایک پاؤں کراچی میں ہوتا ہے اور یہ ملا حلوہ خور ویسے پھرتے ہیں صدر ایوب زمانہ ہوا صدر ایوب غلام غوث زاروی ته داسې وکتل مولانا جواب کا حلوہ خور ادھرته ہوئے راپاسې ویل جناب اسپیکر صاحب اجازت ہے ویل اجازت ورته بیگم صاحبہ ہم تو حلوے کھاتے ہیں اور آپ کا ایک پاؤں لاہور میں ہوتا ہے اور ایک پاؤں کراچی میں ہوتا ہے تو ایک پاؤں لاہور میں اور ایک کراچی میں نیچے سے ملتان والوں نے تو خود سیل کیا ہوگا نن پاغو اوریدلی ای چې تشو متیازلم پرتګو باسی شرمېدل دا چل به ور سره کولې بیا او پټکی باندې والله عظیم چې استعفا ورکړې چې دا سه لعنتی ځای کې زناستا زه د دې ګیره توهین یاره خلینه مې ګډي وډي وزین سارا سره سره په باسو ودا کې بل ورک دی کې بن برک بلا دا ودا دا چې سټې دورو بجون وروسته د بار ملکونو پروګرام کې شروع شو مال تکما پټای کی رجستا څه خیال دی معلومات یو سره راغی هغه ما ته وایي چې مولانا سے پټای خو ډېری جوړې دي خو ما یو پارټي جوړه کړې ده که څوک پکې داخلي دن ورته دعوت ورکوا مال کومه پارټي ولټوي دته پارټي نو مال ته ماته جوړه غټوي دته پټای کې ښکاري په شرمونو شرم ته دته پارټي بلر ته ثابتم کړه صدر کې عمر او نکاح می تړلو نو غالک ته وی چې امنت بالله وای نو پلار ما ته وی چې یہ بچہ ہے امنت بالله نہیں سمجھتا آپ خود پڑھ لیں ما ته نو ما ورته وی چې اچھا پھر یہ دلہن کو بھی میں اپنے گھر لے جاؤں گا دا خزبن بیا زبوزم کا چې ځامن ته مغلی شو ته معلوم دی وای نیمه غنټه مې لیټ کړیو ټول بیا منتو بالله مې ویلا په کلمه مې ویلا بیا مې ورته ترجمه وکړه بیا مې قسم ولا ورکړو چې دینه پس په زمبوز نه قضا کوم هغه نه پس مې ورته نکاو خپلار اوسم ماته یادې چې دا تاسو ویلو زما د زوی په نو مال خلا کنه کېته خزرم بیا زبو زما چمن ته بالله زو اوس ایو مولا مجلس کې ناسو نکای تړلو جنې دې قبول کړه داسې مبارک ما ورته له کابل استاد د شوکړه فل په آرام کېنا خو د خر او د خري نکاح نه پاغي کې واستې پکې نور څه ټکی راو باسي ورته نو چې د اخره دې په کار باغې چې ما چې بوزای نن دا نکاحونه د خر او د خري نکاح دله جوړ کم ځایونه دي شادي حالونه شادي حال صدر کے شادی حال یونیورسٹی کے شادی حال یہ شادی حال پر خار کے پدغه کې ورته جوړ کړي دي په
مړه کلا غوندې صدا ښار کې جنتاګر نه مخکې هلته شادي حال و دا اولیاء نکاحونه په شادي حال کې تړلی کېږي د بزرګانو واده شادي حال ته وړي ښځې شادي حال ته ځي شادي حال معنا پیژنئ یعنی بنده ډمخانه